د الله پنیز یو ډیر لوی مقام وي. مونږ روجدار د خپل مقام نه نه یو خبر چې د الله پنیز و زما څومره لوی مقام دی. دې روژه کې ډیر احتیاط کو. حدیث مبارک کې راځي چې کله د روجدار روجی کنا نو دا ټول مخلوق د روجدار د پاره د مغفرت دعاګانې کوي. میان په دریاب کې د روجدار د پاره د مغفرت دعاګانې کوي، الله د دې روجدار ګناهونه معاف کړي. دومره لوی مقامی د روجدار د روجې په حالت کې چې کله د روجه وي. او حدیث مبارک کې راځي چې کله روجدار اودی نو د روجدار خوب د الله په نز عبادت دی. خوب هم د روجدار په عبادت کې شمریږي. او چې کله د سړي روجی او دی غلی ناست دی، نه د قرآن کریم تلاوت کوي، نه ذکر و اذکار کوي، نه سبق وایي، درس و تدریس کوي، غلی ناست دی. حدیث مبارک کے راضی دروجدار غلے والے چھ دے دا پا عمل نامہ کی سبحان اللہ لکھ لکھی دمر الوی مقام. روجدار غلے ناستے و عمل نامہ کی سبحان اللہ لکھ لکھی. روجدار اددے و عمل نامہ کی عبادت لکھ لکھی. دا دروجی خصوصیت تے، دا دروجدار مقام دے پنیز دا اللہ. نو ډیر خصوصی مهربانی مونږ ته د الله د طرف نه متوجی دي. پکار د چې روژه کې ډیر احتیاط کو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای، رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع. ډیر روژه دار دسی دي چې اغی ته به په روژه کې اس میلو نشي سیوا د لوږې نه، بس صرف لوگ ورته ورسېدل، نور اس سیز حاصل نکو. ورب قائم لیس له من قیامه الا السحر. ډیر د شپې ادریدن کی دسی دی چې سحر ورته صرف شوګیره میلوش. دا څومره د خسران خبره ده چې سړی ټوله ورځ روژه نیولی او ماښام ورته صرف لوږه میلو شول، ایس ورته میلو نه شول. د روژې یو برکت هم ده ته میلو نه شو چې څومره برکتونه او انعامات صرف تنده رالله. دا کم کس دی؟ علما وایي د دې نه مراد هر هغه کس دی چې هغه د ورځې روژه نیولی، ښه صحیح روژه یې نیولی، خو چې ماښام شي نو روژه په حرام مال باندې ماته کړي، نه څه لاړل او نه څه راغلل. نه څه لاړل او نه څه راغلل، صرف تنده لوږه ورته میلو شوله، ځکه ماښام یې په حرام مال باندې روژه ماته کړه. سوچ کوئ چې ماښام په درستخوان څه پراته دي، دا حلال دي؟ زما رزق حلال دی؟ زما کاروبار حلال دی؟ زما کاروبار کې خو د سود څه شیبه نشته دی، د سود شک شبه خو مې نشته دی. نن سبا ګورې اکثر کاروبارونه چې دي هغې کې سودی معاملې روانې دي. کو سود نه وي خو د سود بوی پکې شته. ډېر صفا کاروبار کوي، علماو نه مشورې الی، ګورې د سود دوړې الوزي، دوړې سودخور نه خبرې. فأذنوا بحرب من الله. کل اعلان رب العالمین پا قرآن کے کڑے دے، فأذنوا بحرب من الله. اے ستخورو زما دا طرف ندر تا دا جنگ اعلان دے. 24 گھنٹے ستخور تا دا اللہ دا طرف ندر جنگ اعلان دے چې زما جنگ تا تیار ہو سا. جماعت ترا روان دی او د الله د طرف نه د جنگ اعلان دی. حج او عمره ل روان دی او د الله د طرف نه د جنگ اعلان دی. فأذنوا بحرب من الله. جماعت ترا روان دی او د جنگ اعلان دی. فأذنوا بحرب من الله. زما جنگ ته تیار اوس. روجدار دی او الله ورته وی زما جنگ ته تیار اوس.
نو د دین مراد وی ار اغه کسته چې ماخامی روجی د ورځې نیولی او ماخام په حرام مال باندې روجه ماته کی حدیث مبارک کې راځي وی ډیر کرا ته به یو سړی تاسو اووی نه چې هغه به دعا غواړي دومره عجزی به په دعا کې کوي چې ستاسو به پې ترس وشي چې کدای ما نه غوښتی وې نو ما به ول ورکړي الله تبارک وتعالی وی تاسو به وایئ چې ما به ول ورکړي خو زه د دې سړي دعا نه قبلو کئی دے عجزی او کئی دے خاکساری او زاری او پریاد خود دعائی نہ قبلو زکا چھ دد پا گیڑا کے حرام دی او دد پا وجود باندے حرام دی لباس حرام دے نونائی حرام دا نہ قبلو دعا ددی سی سڑی نہ قبلو دعا ددی سی سڑی دیر زاری بکی او دعا بغواڑی خو نہیں قبلو دعا زکا گیڑا کے حرام پرات دی زکا چھ وجود باندے حرام پرات دی نو نہ قبلوم د دسی سڑی دعا چاغه گیڑ کے حرام یہ په وجود حرام پر عقل حلال دا گورے بنیادی خبر ہے او زان لب دلائل نہ گورے زان لب دلائل نہ گورے دا د حکومت مان لی وکار سمر چاو خوڑوی دا دلیل دے کار سمر چاو خوڑوی دا د حکومت مان لی زمون ورتا ډیر ورا وخته دی وکار سمر ته چاو خوڑ میٹر ب بن کیو دری میاشتی بروانی او دلته په پروجا کې پخلی کی او پېشمنې بک او ماخام به پروجا ماته وای د حکومت مال لیکه چا پارسو کې ورسو خیر دی وای مونږ زمونږ ورته وی ډیر قرض راغلې دی دا ګران خدا دا چې دا به بیا ته واپسی څنګه دی یو سړی مال دی وخوړو خو هغه ته به واپس کینو چې د حکومت مال دی خوړ چې دا به اوس واپس کای څنګه د دې و سره صحیح څنګه کې دا برسی و سنگ خلقو تا نگور ددین غٹ احتراز کوئے غٹ احتراز اسی بمروجی نیوی نو حدیث مبارک کے رازی چی سڑے حرام نونی ددخلی تلانا او دا اغین پا وجود کی یو اندام جوڑ شو چی حرام نونی سڑے خوری خو غذا بتی جوڑی گی کنے وجود بن رگی گی حدیث مبارک کے راضی ہوئی دغ اندام دیر حق دار دے چی دا دا جہنم پاور باندی وسی زلش چی کم دا حرام غذا نہ جوڑ شوے دے دا حق دار دا چی دے دا جہنم پاور باندی وسو دے دا یوی حرام نونی اثر پا گیڑا کی سلوی خورزی پروتی سلوی خورزی عبادت اثر بنی ہو ایسے بروجی نہیں سی نا ایسے بتحجد کئی نو حرام پرات دی اغا اثر پروت تی دا عبادت و نورانیت نشتا دی نورانیت نشتا اکل حلال رزق حلال دا بنیادی خبر نو کوشش کے ویسے نا دا چا گٹا وٹا حرام ہی چرتا کاروبار کی دا سود سا شای بای نور سا لان دی رستو کئی نو گورے روجی زان لما خرابا وی الا الجوع نبی علیہ السلام فرمائی ما خام ورتا سیرپ لوگا میلو شولا صرف لوگ ورت میں لو نو ولی دا سکے نو اسے نچ حرام مال باندھ ما خام رو جما تک وہی مولی سے دا ما گٹلی دی او دا خو حلال مال دے ما گٹلی دی زور توان تا گٹلی دی خو مال یو جواب را کا چستا مور او پلار پلار دی د مزدورای نه اوتو نو د دې پلار نه پکا پچا واجب د مالا تپوس جواب را کا د دې پلار نه پقه پچا واجب دی وی پما نو ام دا تا چې ګټلی په دې کې د پلار نه پقه د کنه د وی دا نو ام چې ته پکې نفقه نه ورکې دا ټول ته خوري نو ستا چې دا یو نو نوړی خېټې تزینو په دې کې د پلار هغه نه پقه روانه ده کنه ده نو دا حلال ده که حرام ده د پلار نه پقه پتا واجب نه ده نو چې ته ډوډ وی ما ګټلی دی او زه دا خو ما ګټلی حلالې پیسې دي زوام تا ګټلی دي خو چې د پلار نه پقه پتا واجب سولا او ته پلار له واجب نه پقه نه ورکې ډوډۍ خوري نو دې کې د پلار حق روان دی که نه دی روان نو حلال نوړۍ دې په ځان باندې حرام کړله د پلار حق ګیډې ته روان دی مونږ سره د خلکو حقوق تړلي دي عجیبه خبره دا ده مونږ په دنیا نظر دی او په آخرت هم نظر نشته چې سړی په قبر کې کی دی که نه ددن اللہ دا تپوس نہ کئی چستا پلان کی باندے حق ہوتا تی ولی ناغستا ولی خپل حق پلان کی تپری خودو دا تپوس اللہ نہ کئی
خدا تپوس پکی چی پتا د پلان کی حق تا اغولی نورکو نن دے عدالت تلاڑ شے کنا دا وکیلان راجم کئی وای دا پیلو نو خیئے تو ستا سر کیسو ننی نو ٹول کیسو نبدئی کس پر آغلے چی زما دا پلان کی سر حق دے مال حق نراک دی وکیل توایا پا دے عدالت کی دس یو کیس شتا یو مسلمان دس شتا چی عدالت تو خیجی چی زما پلان کے ابن پلان کے نم دے زما دمرا اساسا دا چی پا ما باندے دا چا حقو نی عدالت تراشے چی حقو نور تا اوالک چھے مخ کے دا اللہ دا عدالت نظروں بے پا دنیا کے حقوں نوالگا جسی کیس پا دا وکیل سر پیدا کر چھے سڑے راغلے چھے پا ما دا چا حقوں ندی چھے زیور کم نو قبر کے بڑوں بے تا پوس دا کی گی چھے پا تا حقو تا اغولی ندی ورکڑے دا تا پوس تا ننکی گی خیر دے که مر شو بل چاہتا دی حق پاتی شو نو خیر دے دی تا پوس اللہ نکی تا نا قبر کی ہوئی ب پلار چنن بچے بچے نن مور پلار نن بچے پلار تو وہی وہی پلار پا جوندانا تقسیمو کا وہی بیا روز تو پتہ نہ لگی نا ماملا وارا کھو پلار ارتوی خواہ وارا بھائی کھو مال زما دے واکی تکون زما مال دے پا ما باندے پا جوندانا تقسیمو نہ کے نو داوس چی بچیا کتا پا دے دوران کی مرشی نستان اللہ دا تپوس نہ کئی چستا دا پلار سر حق اتا تینا غولی ناغس ترالی او پلار تا دی برخ پری خودلا نا ستا نبدا تا پوس کئی چی پتا دا پلار نپق واجب و پلار دی کم زوری و پتا دا پلار نپق دا تا اغولی ندور کردی اغا حق تی ادا کردی نو پا مونگ دا بل حق دی داغی سوچ نکو دا بل سرمی حق دی داغی سوچ کو اسی مثال لرتوام زمونگ چی بی بیانی پا نکا کی نوار سڑے ہوئی وی دا سخر سرمی دمرا دمرا رسی کنا وی تبر می دا دمرا جایداد دی وی دمرا دمرا می رسی حسابی پی کڑی او دا حساب نکی چکو زما دا خز مخ کی مڑش او دا دی مور اپلار لاجوندی نو زما دا خز پا دی کالی کی زما دا خواخی دا سخر حق دا تا پوسی کڑی چرتا چی خز مڑشی کنا نو کالی براوالی او زان لب پی بل وادو کی دیسی وی کنا نو پا دے کالی کی دا خواخی دا سخر حق شتا کنا شتا پکی دا کالی دا خزیو اچی خز مرشو نو دا دا خزی مالو نو دا خزی دا مال کی با دا مور حقی کنا دا پلار حق بایی کنا نو مونگ پا دی پکر کیوی زما و سر دوم را رسیو دا پکر نکو چی زما سرے برسی چی زما دا خز مرشی نو پا کالی کی دا مور و پلار حق نده نو دا با اے دا مزی اغا کالی زان لروالی و زان لبا پی بلوا دوگی نو پا دے که ستا برخ و معینه ستا پا که برخ و چه الواد دیو نو در دی خز الواد نو چه کم خز دی مرش والا نو نیم پا که تا تا میلاوی نیم کالی ستا دی او که اولادی وو نو بیا پا که سلورم ستا دا نو یا نیم دا و یا سلورم دا دی با طول روالی و زالنا پی پی خد مزی بلوادو کی نو دا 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 سر حق پاتی شو که پاتی نشو دا دا دی حق تا پوس کردی ری چی دام حق دی دام زما سر حق تڑلی دی نو تا دا دی حق تا پوس کردی دی نو دی پی کر که چی پلان کی سر می حق دی سنگ بایتی علم او پتا چی دا خلقو دا حقو ندی دا دی بسی چل که دا با ورکه که با نورکه او تا سر چی مزدورکار کار کردی دی اگا دا ورز دری و سلور پیریستا دروازی ترازی او تا خمال داری او تال مطول ور سر که قال النبي صلى الله عليه وسلم مطل الغني ظلم دا مالدار سری ٹال مٹول کول دا ظلم دے دا ظالم دے چی دا دا مزدور حق نیولے دے او اغخبل مزدوری غواڑی او دیول مزدوری نورک نو دا ٹال مٹول کول دا چی دے دا ظلم دے نو سوچ کو پا منگم دا خلقو حقون دے دا اغی حقونو نزان خلاص کئی خبر کی بدا دغی حقونو تپوس کی گیا والا وی با پتا دا پلار نفق واجب وور کردی دی دا دا مور نفق پتا واجب وور کردی دی دا دا بی بی نفق پتا واجب وور کردی دی دا نو دا دی طولو نفقی پا منگو تاسو باندی واجب دی دا دی تپوس ہو دی نو ایدا اغا کستی چی طول او رزی رو جنی ولی او ما خامی پا حرام مال ماتک یا علماء وی دا دین اغا کس مراد دی
چې صرف د خوراک څخاک نه روژه وه او نورې د هیڅ شي نه روژه نه وه. اړو دی تسلیمول نه چې زه روژه دار یم. تاسو ته دا ذهن کې راځي چې زه روژه دار یم. سو غیبت کې او تاغې مجلس نه پاسې او زما خو روژه ده، موبایل چالو او زما خو روژه ده، زه خو دې ته نه ګورم، زنانه راله زما خو روژه ده. نو چې صرف د خوراک څخاک نه روژه وه، نورې په هیڅ څیز ناراسته نه ده کړې، نو الا الجوع ماښام ورته صرف لوږه میله، نور ورته هیڅ هم میله نه شو. ورب قائم لیس له من قیامه الا السحر، ډېر د شپې ادرېدونکي داسې دي چې ټوله شپه به ولاړ وي او سحر به ورته صرف شوګیره میله شي، نور هیڅ څیز هم نه. ولې؟ تحجد بزان لکی، تراوی بکی، خو جماعت کې چې ستړی شي جو لږ به یو ګوټ تکینی وي، جو لږ غیبت په پکې وکړي، جو ټولې شپې عبادت یې لاړ، ښه به په جماعت کې ځان له به تحجد کوي، تلاوت به کوي، خو بس یو ګوټ ته به کینی، یوه ټوټه به پکې د غیبت وکړي، عبادت یې لاړ. یا به عبادت وکړي جو سار به خلقو ته وایي چې یاره بیګا شپه داسې وه، یخه وه، باران وه، په پلان کې ټیم باران، ابو وی تاسی چل کو مړه ما څه کوې خواسې باران و، نه نه خیر تاسی چل کو، یاره زه خو جومات کې وم، ځان له مې تهجد کو. جو خبره ختمه شوه، هغه د پاره دې کړي و، هغه ته دې وښوده، خبره ختمه چې خلق رانه خبر شي. نو ټوله شپه دې ولاړه کړې وه او صرف شوګیره میله شوه، ځکه د ښودنې د پاره دې وکړه. د ښودنې د پاره عبادت نه کوو، پټ عبادت کوئ، پټ په رمضان کې چې هیڅوک تی نه خبر، او د الله ذات د سینو رازونه پیژني، هغه تی نه خبر دی، اتی نه خبر دی. نو ښکلې عبادت او پټ عبادت، اے الله دې رحم وکړي. نو مونږ ماسخوتن وایي مونږ تراوی وکړلې، تراوی م وکړلې، هغه څه تراوی دی، الله دې رحم وکړي. اے یوه خبره ذهن کې ور واچوئ، څنګه چې په سحر مون مونږ کوو، په دې کې څه خبرې واجب دي، څه فرض دي، څه سنت دي. نو کومې چې په فرض مونځ کې واجب او سنت او مستحب دي، دقه په تراو کې دي. مونږ د تراو دي مونځ ته جدا غونته مونځ وایو، شر صرف دا ډېر دی. نو قاریان صاحبان په کې تلاوت لږ روان وکړي، ځکه چې ډېر دی، شل رکاته دي، نو دې تلاوت لږ روان وکړي، نو زموږ ذهن ته دا خبره پرېوتله چې دا تراوی چې دي دا به زر زر کوي، دا به زر زر کوي، بس دا په قلا رشتې نه چرته په شریعت کې. زموږ ذهن کې دا خبره پرته ده چې تراوی څه ته وایي، چې نه پکې سبحانک اللهم وایي، تاسو چرته ویلې په تراو کې چې امام پسې نیت وتړئ، سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا اله غیرک، دا د سحر په مانځه ماسخوتن مانځه کیم سنت دی او په تراو کیم سنت دی. تا په تراو کې دا ویلې نه، تا چرته تراو کې ویلې اللهم صل علی محمد، خو چې عبده و رسوله السلام علیکم و رحمت الله، السلام علیکم و رحمت. ذهن کې دا پرته ده چې تراوی وی دی ته چې دا به زر زر کوي، نه، د الله نه ویریږو، د الله نه ویریږو. مونږ خو درته ځکه وایو، بیا به وایي چې مولوی صاحب خبر نه، دا ډیره د رحمت میاشته، په دې کې نفل چې دي هغه په پرزو دي. نو څوک چې 20 رکات تراوی وکي، دله الله دومره اجر ورک لکه د چې لس ورځې د سحر فرض مونځ کړی، فرض مونځ دومره لوی اجر. خو چې تراوی خو تراوی وي کنه، نو دا د ذهن نه اوباسئ، وایي دا مونځ دی، زه به د اختر په ورځ په تمه یم، ماله به الله د تراو بدله راکړي، د دې تراو بدله به درکوي چې نه پکې سبحان الله و، نه پکې ټوپۍ وه، نه پکې سبحان ربی العظیم و، نه پکې سبحان ربی الاعلی و، نه پکې ربنا ولک الحمد و، خو سمع الله لمن حمیدا و الله اکبر، صرف دغه یو الله اکبر پکې ښکاري، نور پکې څه نه ښکاري. د الله په خاطر چې کوم ځای تراوی څومره په قلاره کېږي او په اطمینان کېږي، هلته ادرېږې او حاضري کوه، چې ښه پکې ستړي شي، دا ستړی ستړی راوځي، وای الله د دې ستړي بدله به راله د اختر په ورځ راکوي، د دې ستړي وجود د بدلې په تمه یم. الله ستا په کور کې ستړی شوم او په عبادت ستړی شوم. نو مونږ چې څومره لنډې کېږي نه، هلته ځان رسو.
دا منز مون ان لید پا کتابونو که خما دا من نده لیدلی علماء اونا تپوسو که ویدا منز دی دا من چی کو ای 30 منٹ که بسڑه ام پر از منز ام سنت ام ویترو ام 20 رکات تراوی سنگ با ای سڑه کئی 35 منٹ که با سنگ کئی دا بسڑه سنگ کئی نو دا دی تراو بدل بدا اللہ نوارو دا اختر پورز چه اللہ مالا دا دغی بدل را کی اگر خپل چی پی نپویدم چی سمی پکی ویلی و سمی نو ویلی اے خکولی وای اللہ اکبر سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک دا سنا سنت تا اگر نپس بیا دا امام قرط تا وکی دا امام وی سمی اللہ لمن حمد خپ قلار وای ربنا و لک الحم یا ربنا لک الحم اریو چی وای تکی سیوا کئی اجر با سیوا کی دوارا ٹھیک دی نو دا اللہ دا رضا دا پارا طولش پا قیامو کو اللہ سہر سار را تا صرف شوگیر میلو شد نو چی دا اختر پاورز تا حدیث او ریدلے دی پزیل اعمال کشتا کنا وی بازی من اسمان تو وخی جیو دا زڑی چرلی پا شکل کی دا منگزار دا مخ پی اویشتلیشی واپس نسی نا چی دا تراویم چرتا آگا منزو گرزی حسنہ چی دا اغا منزی چرتا چی قیامت کی اللہ وی چی ما سر خود دغی تراو بدل نوا ای کی خو قیرت نو ای کی خو قوم نوا اگی کی خو جلسہ نوا ای کی خو سبحان ربی الاعلا نو خو اللہ اکبر و اللہ اکبر اللہ اکبر صرف دق قوان نو دا دیر لگ ورزی شپیدی چی دیر کل عبادت پا کیوں نبی علیہ السلام فرمائی بل روجہ کی دے یوسو سی زنو نا کلک توبہ دے نن اوبا سے نبی علیہ السلام فرمائی من لم یدع قول الزوری والعمل بھی سوک چی پر روجہ کی دروغ پری ندی سوک چی پر روجہ کی دروغ پری ندی او عمل کول پی پری ندی روجہ دا دروغ وی نبی علیہ السلام فرمائی فلیس للہ حاجت فی اید عطعامہ و شرابہ دا دیسی روجی اللہ تا حاجت نشتا چی دے خوراک نکی اسخاک نکی دروغو نروجہ نشتا صرف دا خوراک سا اللہ وی ما تا دیسی روجی ندی پکا دیسی حاجت را تا نشتا چی ما خام پوری صرف وگی و تگی وگرزا نا کلک توبہ با پروجہ کی دا دروغو نو دا غیبت نو باسو پا گب کی بم وای دروغ دا نن نا پخوانو زکا چو روجہ می نقبلی نو دروغ او غیبت دا دو دیر متعدی گناہو ندی گورے نبی علیہ السلام فرمائی او سوم جنتن مالم یخرق روجہ ڈال دے ڈال پدید شیطان مقابلہ کی گی خو اغی پوری کی گی چیر سو پوری دی دا ڈال شلولے نی او دا ڈال پا سشلی گی دا پا دروغ شلی گی او دا پا غیبت شلی گی او دا پا بدنظر شلی گی چی پیس بک کے او تصویران گوری دا پا دی شلی گی غیبت دروغ بدنظری دا دروجی برکت ختمی دا دروجی اغا انوارات ختمی دا دروجی قبولیت ختمی دا دروجی انوارات ختمی انوارات دا دروجی اغا خون ختمی خون خون اسی بروجہ دار گرزی اسی گرزی را گرزی صرف خوراک او سخاک نکے دروجی خون او برکت تی تلی او راغ لے دی نو دا دی دریو گناہونو نا غیبت دروغ او بدنظری دا دریو نا پا روجہ کے کلک توبو باسو کلک کلک دا روجی شلی دا روجہ ماتی دا روجہ خرابی دا روجی برکت ختمی ایدی لگش پیورزی دی دانا نروانی دی او بل کوشش وکے روجہ ماتی پا ٹیم کسان لدعا گوارے سوال در تکوم منت تر تکوم اس پا کزی اسو نوجوانان پاسو ما و اینن نخم روجہ دا تا پا دی اتو روجو که ما خام دعا کردی چرتا سم ناسی دو دعا پا اراده ناسی چرتا او صحیح حدیث تی دا نبی علیہ السلام چی دا روجہ ما تی پا ٹیم که اللہ دا روجہ دار دعا نرد کی دا سیدھ اسمان تخیجی سیدھ سیدھ پردی نشی کنٹرول والے دا دی دعا استقبال کی گی پا اسمان کی چی دا روجہ ما تی پا ٹیم که روجہ دار دعا ہے دا خدا بندیانو منگ دا سموسون او دا پکوڑون او دا بریانون او دا شربتون او دا نیوزگار دا رو جماعتی پٹیم کی پتن در دا ارسولا ایستی و نخوری خو کی نوائی اللہ نن نخم او رزدہ
نن خمر وجدا ما تا غالبا 21 ورځې وای پاتې دي نو چې دا اختر سار شو بیا ماخام شو الله وی دا اعزاز اوس نشت دا اختر په ماخام دعا غواړه الله وی دا اعزاز پرون ختم شوی دا د پرونه پورې مړه دا پرون و چې ستا د خولې نه به بدبوی راتله ما ته د مشکو نه غوره وه ختم شوه هغه ورځې درنه روجهدار لاړې هغه ورځې خو ته اوده وې هغه په سموسو په کوړو کې درنه لاړې هغه درنه په شربتونو کې لاړې نو دا قیمتي ټیم دی قیمتي بچو تم دعاګانې کوه الله حافظان او عالمانې کې الله پراخ رزق راکې الله مشکلات میں حل کې الله غربت میں ختم کې دا دسی قیمتی ٹیم دے دا دسی مزائے کوئے دا صحیح حدیث تے چے دا گا ٹیم کے اللہ دعا قبلی ٹولا و رزی رو جا دا ہوئے یا اللہ یا اللہ یا اللہ زمان دا دعا قبول کہ اللہ وی قبول مکڑلا دا دی دعا پا آسمان کی استقبال کی ملائک پا تمئی وی دا رو جدار دعا را وختلا دا رو جدار دعا را روانا دا استقبال پا آسمان کی کیگی ستا خود اللہ پنیز دیر لوئی مقام دے دا تو سکے زان لازمی طور خوفیہ طور زان لکینے دعا گوارے دا دیر قیمتی ٹیم دے دا پا دے کہ مزائے کوئے دا پا دے کہ مزائے کوئے دعا گوارے چونکہ دا عشرہ یو رس پا کی پاتے دا دا رحمت عشرہ و دا بلا عشرہ چی دا دا مغفرت پا دے کہ با اللہ خلق بخی حسینہ چی دا 20 رزی دا اللہ سرزی نوری تیری شیو اللہ ون بخی چرتا یا اللہ منگا ٹولو بخا اللہ منگ بی بخنی مپرید مسلمانانیو اللہ ستا دا یری مروجہ دا اللہ ستا دا یری عبوتا نلاسکو ستا دا یری خوراکتا نلاسکو ستا دا یری اللہ ارچا توایو چی انی سائی منظر و جداری ما اللہ ستا یو حکم جون دیکو ہو یا اللہ مسلمانان خویو کلیمہ خویلی دا اللہ مسلمان پا صف کے ولاڑی اللہ منگو بخا اللہ منگو بخا استغفار پا کے دیر کوشش کوئے پا دی آخر عشرہ کے سید الاستغفار دا طول استغفارون سردار استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الی دا پا کی پا مخا وائے پا مخا پا مخا چی سڑے رو جداری وی استغفر اللہ زبخن غوارم دا اغی ذاتنا الحی القیوم چی ہمیشہ جون دے دے دا طول نظام برابر کڑے دے و اتوبو الی اللہ زب توبو باسم تو چتی و زب کمزورے تو توبی زیبی بلنشتا چی اللہ دی بخی کا ندی بخی دا دا استغفار عشرہ دا دیکی دا استغفار کوشش ہوگا سرسائی بارے کے دیر کسان تا پوسو نہ کئی بہر صورت اغی تخلا و رزی وی پدے وجلہ سرسائی مسئلہ مگ ند بیان کڑی او دا سرسائی مسئلہ دیسی کم فرم زکنشو بیان ولے چی ما ابل و رز دا غنم دا ریٹ تا پوسو کونو 10,400 روپے راتو ہوئی چی نن میں او کونو 11,000 راتو ہوئی نما تا وقتی وکسوی تا سرسائی سو مقرر کڑی میں ولی زر تا شاریخ کارمکو سرسائی بزو مقررو ما وای جی سرسائی تو سرسائی نو مقررو ما اما طلب دو خکل خبرہ کولا ما تیوی زمونستا پخل اعتمادی تو چی تا سو مقرر کری میں سے شاری خونیم پیغمبر خونیم چی سرسائی با مقررو ما شاری خونیم بہر صورت نکو اس نن مونگ تا ستو وای چی 200 دا نو سبا ورطا بل سڑی وی 200 اللہ که مونگ تا خود جماعت امام 200 وی لینا نو دا دا ریٹو نو فرقی نو زتا اس تا کم پرم نشم ویلے چی 200 ورکے یا 210 ورکے دا غنم و دا ریٹ معلومات اوکے نو که غالباً پا 11,060 نو بیا خود 240 روپے غالباً سرسائی رازی تا سو پی خیر حساب اوکے کلو پا 100 رازی 2 کلو سرسائی مسئلہ دادا چی پاو کم 2 کلو غنم احتیاطاً